أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن ایک کلاس زمون دا پاور پوائنٹ پروگرام حوالے سره دی پاور پوائنٹ سره نن کلاس کیو غلا ها پاور پوائنٹ کې موږ یو سلاید سره نن کار کو او پاور پوائنٹ سره پروگرام تاسو ته خو یاد دی کنه پاور پوائنٹ یو پریزنٹیشن پروگرام دی په دې باندې مختلف قسمه پریزنٹیشن موږ تیارو دی کې ودان سره کنټرول پرس ان یو نیو سلاید واخلو نیو سلاید ته براشه دی کې ودان سره سلاید سکه کریئیټ پکې دا سی لکه مثلا زاست په دې کې لیکل کوم ٹھیک شو دینا بعد زاست سره راټول سره لیکل کوم وای کې کنه پوي کې خبر دې کې مونږ ډیزاین کړو تاسو ته کنه یاد دی دا مختلف پکې دي مثال کې تور ما دا یو ډیزاین ایڈجسٹ کو ځان سره او کدا سي عمل کې دوه اندره سایز چې کم دی دا لګ غټ ویل شانت نارمل کې ځان سره سایز مختلف قسم پکی دنیا پکی موجود تھی دیکھیے سوراشے کمزان لاخلے میں دیکھیے ساؤنڈ کو اخلے ساؤنڈ نما وستے شو سو صحیح شو دینا بعد دے نیکسٹ رازو دا خو میڈیم درمیان ٹھیک دے کن دا پتوے چھ مثلا پاس ندا وڑیر زیاد تیز رازی خا زو ہوتے ہیں بس میڈیم درمیان ٹھیک دے یا سلو ٹھیک دے خا دینا بعد نیکسٹ دے لاندے ترازو کلے کو لگے ویدان سرا لاندے دا سی دا سی لاندے لڑش خدینا بعد نیکسٹ رازو پدی کے رائٹ کلک لگاو کا مثلا منگا سر ساؤنڈ پا کارشی آواز نو دیزے نو سر ساؤنڈ واقع لیں مثال یو کیمرا ساؤنڈ نو ورکو صحیح شو دینا ہم ساؤنڈ ورکو دیل ہم ساؤنڈ واقع لیں دس فریز آر ایٹ ونس کا بائی ورڈ مثال پلبزو نو باندے شو شو خواہ شندل امراش دا مایلیٹر کاری آو چکل اٹومیٹک ٹیم اپ لے دا موس نو باسی نا اٹومیٹک ٹیم اپ کے مثلا زو تم 3 سیکنڈ 2 سیکنڈ بعد شوش آو دلم سے اوپر میٹ بول دس زو تو ایم پاس مس میڈیم سیش او سلائیڈ شو ځان سره وګورئ تاسو دا اور سسٹم سره وښه مختلف پریزنٹیشن ځان لدینا تیارول شي که تاسو مثلا وړ نو پریزنٹیشن ځان لدینا تیارول نیکسٹ سلاید چې کوم شارټ کټ ته ناغه انټر وزري سره کې ښه پسې چې کوم سلاید موږ خلو کنه دا غیره پر شارټ کټ سره انټر اسانه وي کنه